ہمایوں نے مدرے، محمد علی شاہ بادشاہ مدرے، نجم الدین خان مدرے، چکل دا الیکشن کمیشن اعلان نو شو تو ٹینڈر پس وانی کئی خو خود دلی رگلتا شن اعلان وشو داغین پس دا ورکران چی دی اگر پی پاکستان کی بس فرات ہے پیو بلکی ہو جنگ والا دلتا شروع دی، بس این ڈبلیو کے ٹینڈر شروع دی، پا پبلک ہیل کے ٹینڈر شروع دی، پا ٹی ایم اے کے ٹینڈر شروع دی، زنگ زیلی سر بادشاہ مدرے ہم نہ چمونگا باسط خان نے ٹکٹ ورنا کو جی دی پی پس پارٹی پری نہ رو رہا پی پس پارٹی تو اس سے جوڑ بنے پری دو دانا دا ہمایون خان پارٹی دا نہ دا بادشاہ پارٹی دا دارا بینظیر بھٹو دا بلاول بھٹو دا ذوالفقار علی بھٹو او دا غیر خاندان پارٹی دا او دا غیر خاندان زم کسی نہ کسن خپل خاندان یی سر وں ولاڑیو تا سب سبا سنگ دا منی کوای چ کم ٹیم اوس کم ٹیم دے دے مورز دا سبام ٹینڈر دی بس سبام ٹینڈر دی او دو ناس تی پیپلز پارٹی تباہ برباد کوا الریڈی گورا دی حکومت نہ خلق خپاو غریب سڑے تباہو نن سبا روزگار رچا نشتے غریب تباہ شو میشیت تباہ شو غریب نن سبا جاڑی مہنگائی دا بجلی بل دا ہر سے خلق خپشیو خلق کو پیپس پاتا ہے تو مینہ را غریب ردیش زندہ لاسا ماحول تیار دے دا سے تیار دے چی خودا خودو خراب کو ورکری پیو بلکی ہو جنگ والو من خو گور دخل ذات تا پرزنے مراواتے لگا سلا تا ترا کبھی خبری کوما چیر پدیش زندہ من دا دو دلی چیر خودے دا پارا دا خودے دا پارا باچا سے تم پدی ورکرو بانی لگ رہا ہم وکا او ہر سخپل کور تا مو رائے صوبائیم تالے کونسلریم تالے نازمیم تالے ایم این ایم تالے کر پیدا پا شکل کی کنڈیڈیٹ تیغم تا ور دوالے کر پیز گل پا شکل کی کنڈیڈیٹ تیغم تا ور دوالے دے ورکر تا سخے دا ورکر صرف دا نارے بٹو جی بٹو دا پارا دے کتنگو قربانی ورکو خود ورکر لخپل مقام ورکا منگستا خلاف نہیں ہوں حکم فیصلہ چی دے کڑی دا آگے خلاف ہوں رحمان رحیم خوبو کتن کو پدے وقت کی منگا موجود یو دا بلدیاتی الیکشن پا حوالے سرا یو بل پروگرام کی اور دے وقت کی زمان سرم علمہ دے انجینئر باسط خان باسط خان دا ستارف محتاج نا دے اگا دا سٹوڈنٹ لائف نا دا پیپلز پارٹی سرم بستہ دے دا انجینئرنگ نوستہ نا اگا انجینئرنگ کرے دے اور ڈگری یافتہ انجینئر دے پی ایس ایف کی اگا دا انجینئرنگ نوستہ صدر پاتی شوے دے دا آگے نپس اگا پی ایس ایف صوبائی صدر پاتی شوے دے بیا دا سٹوڈنٹ لائف نپس اگا پیپل یوتھ آرگنائزیشن سرا منسلک شو او آغا دا عملی سیاست آغاز دا پیپل یوتھ آرگنائزیشن اوکو آغا صوبائی صدرم پاتی شوے دے بیا دا عملی جون نپس آغا را آغے کنسٹرکشن شو بے سرا منسلک شو او آغا خپلا خبا قیدہ کنسٹرکشن کمپنی چلی جا آغا دا آغی خپل کمپنی سی ایو دے او مختلف گورنمنٹ او پرائیویٹ پراجیکٹ سرا آغا منسلک دے اور داغا پا پروفائل کی ڈیر خخا پروجیکٹوں ناو ڈیر خخا ترقیاتی ہے اور ترقیات دا خوشحالی منصوبے داغا پا پروفائل بانی موجود دی نن منگا داغا سرا دا نشست چیزے دا دا سیاسی حوالے سرا دے آغا دا تو تکان سیمی سرا تعلق ساتی اور داغا کورنائی سی دا آغا یو خوا علا تعلیم یافتہ کورنائی دا دا مختلف سرکاری عہدو باندی داغا دا کورنائی کی غٹ غٹ خلق پر سرویس باندی دی اور ہم دغه وجہ دا چې د پیپلز پارټۍ په وبستګه سره دا اوی اکثر زیر اتاب می د پیپلز پارټۍ سره د خپل کم داری تعلق چي هغه د چانه پټ پلان دی نو بلدیاتی الیکشن کی باسط خان د تحصیل بټخیلی نه د چیئرمین شپ امیدوار هم دی خو چونکه مختلف وجوهات مخې تر اغلی دی او پیپلز پارټۍ په دې وخت کې د ملکن پیپلز پارټۍ چې دا هغه د بحران شکار ده په دې حواله سره مونږ نن د باسط خان اورو چی موجودہ کرنٹ صورتحال سرے اور مستقبل کی منصوبے دی اور پیپلز پارٹی کم حل و ذلو سرا مخامخ دا انجینئر باسط خانہ ڈیرا مہربانی منگ ساسو شکریہ ادا کو ساسو مننا کو دخل دی اقبال بھائی ڈیرے شکریہ ادا کو ماں چی انگل پدے مصروفیات کی او پدے حالات کی انگل ٹائم را کو چی انگ دا خپل آواز دے خپل قوم تا ورسو نستاسو ڈیرا شکریہ ادا کو ماں تاسو خبر وکو چی رستاسو تحفظات سری ستاسو دغه سری زمونږ تحفظات چې دي زمونږ تحفظات په پی د کم تحصیل ټیکټ چې ملاو شوی دی پاکستان پیپلز پارټۍ طرفنا پاغه باندې زمونږ تحفظات دي هغه تحفظات صرف زمانه دي هغه د ټول تحصیل د یونین کونسل او د ویلج کونسل د خلکو دي نو هغه تحفظات چې دي هغه تاسو ته وړاندې کوم چې دا کم ټیکټ ملاو شوی دی لکه د پی کې 18 کې زمونږ سره نہ یونین کونسل دی په پی کې 19 کې زمونږ سره دوه یونین کونسل دی او زمونږ ټیکټ راغستې دی اغا باچا او همایون خان او د پی کې 19 کاندیدټ لای ورکړې دي نو آیا زدا ته پوس کوما
چې چکم را روان الیکشن دی زمونږ سره، نو مونږ با لکه د پی کے اٹار ام با التا باچا صاحب چې دی ام له پی کے 19 نو ور دیږي او ام د تحصیل ټیکټ ما غوې وړو، نو زما دی ورکر ته سخی بل خبره دادا چې دا پیاز گل چکم دے زمونږ رور دے خود الیکشن چکم دے په 2018 کې زما د نظریاتو خلاف کړي دے، د بټویزم خلاف کړي دے، د غش خلاف کړي دے، زما د پارٹی د کینڈیډیټ خلاف کړي دے، نو زه چې اوس کوم خبره کوم زویم چې یو کم کس زما د پارٹی خلاف الیکشن کوي او په 2018 کې زما د پارٹی خلاف او په 2020 کې پارٹی ته راځي او په 2021 کې ورته بیا ټیکټ ملایويږي، نو دا کومه فلسفه ده؟ دا خو به هر سړی راځي تو پارٹی نے بغاوت کی اور رجی بدی بوائی اور بیا وہ ٹکٹ ملاوی گی، بلا خبر دارا کہ زمونگ سرا گورا فیصلہ چی تکی پا جمہوریت طریقے بکی پا اکثریت طریقے بکی دارا جمہوریت حسن دے زمونگ سرا دا دے بٹخیلی تحصیل چی ٹول آبادی دا کنا 152,000 زمونگ سرا دا بٹخیلی آبادی دا پا دی کی زمونگ سرا 68,000 چی دی کنا پا دی کی زمونگ سرا فی مل لی پا دی کی زمونگ سرا 84,000 چی دی پا دی کی زمونگ سرا میل لی پدی کی بیا وټران چې زموږ سره کم دي پدی کی بیا چې زموږ کم غټه سټی دا هغه بټخیل دا چې داغه 44,000 داغه ووټ دی میل ان فیمیل بیا چې راشي نو بیا زموږ ته توتکان او پیرخیل ویریج کونسل د دې 34,000 ووټ دی تاسو دا خبرې نوٹ کړئ بیا چې زموږ پسې راشي نو زموږ سره د جولاګرام چې دی هغه 16,000 ووټ دی بیا زوم د ملکن چې 11,000 ووټ دی بیا د اگری چې 16,000 ووټ دی او د دغه دوه یونین کونسل چې کم دی په دوانو په جوابانی د دو صرف 22,000 ووټ دی لکه 152,000 کې تاسو 22 تی ڈیڈکٹ کړئ دا پاتې کیږي 130,000 نو لکه دا څنګه فیصله شوې ده مونږه د دې فیصله سخت مخالفت کوو او دا خپل صرف ذات ته پر نه ما زنیم چې مال ټیکټ راکړي ټیکټ ما اپلای کړی و خو زنیم چې کم طریقه کار شوی دی هغه غلط شوی دی نه زمونږ نه پارلیمانی بورډ انټرویو اخیستی دا زه خو دې ته حیران یم چې پارلیمانی بورډ کې لکه زمونږ صوبائی صدر دی هغه نه و اعظم افریدی پکې و هغه نه و امجد افریدی و هغه پکې نه و خو بله خبره ضروری خبره بچا چې دی هغه د پی کې 19 کینډیډیټ دی زمونږ هغه چې دا هغه پی کې 18 ده هغه له چا اختیار ورکړی دی چې د پی کې 18 کې او په تحصیلي بټخیله کې تله خلکو نه انټرویو لو تک پکې نه لکه دا ضروری خبره ده په خپل خوال ته ورکړ ته نه صوبائی سیٹ پرے دے نہ وہ تو قومی سیٹ پرے دے نہ وہ تر کونسلر سیٹ پرے دے نہ وہ تر ناظمہ سیٹ پرے دے نو تے ورکر تے سخی زکن نہ ہوتے ما از خپل ذات تے پر نہیں مراوتے زرا دی ورکران تے پر راوتے ما او دے بٹو سیب کما بنیادی نو کات چیو چ طاقت کا سر ششم عوام ز پاغي پر سفر راوتے ما او زرا دی قوم دے پر راوتے ما زمون نور ال قیادت رابطہ نہ کی چ دو رابطہ نہ کی داخل بت تربیت ترشی فائدہ بے بلکست ورسی ہمایوں خان تے زدہ ویم اچھے پڑے پیسے لے بانی تاسو ریویو وک ہے ٹول خلق رو گوڑے ٹول یونین کونسلی یہ جمہوریہ طریقہ وک ہے ووٹنگ وک ہے دا ہر ویرج کونسل دا ہر یونین کونسل صدران جنرل سیکٹریز تحصیل کابینہ او ضلعی کابینہ او دا خلق رو گوڑے دا گو مخامخ فیصلہ وک ہے چرچا اکثریت او گول ٹکٹ ورک ہے نو تا تبایی وشو ناغیزی موار با محمد علی شاہ باچا احمد باچا او ہمایون خانی گورا فیاض گل سر زمون سر دغنیش تیخت انگا چی چا ٹکٹ ور کڑے دے چا چی پیسے لکڑی دا دا گو سر زمونگا دے ہمایون خان دا ہمایون خان دمر دے نے پوئی گئی چی دو پیرے دا الیکشن دولی ہو بیلو دا سو دیو جنو خدا دا ورکر سر دا تعلق نشتے کدر ورکر سر من پیدا شوا تعلق پیدا شو نو دا من علاقہ نا دا ملکن واللہ کسوکتی الیکشن ہم وگٹی او کدر کشانتی پیسے لے پا ڈائننگ رومز کی کوائے او پا بنگلو کی کوائے داغی بدار دی عملی بیار سر ہم ٹیمشتے ٹول کابینہ رو گاڑے ٹول خلق رو گاڑے دا سوچ سمت سر پیسلہ وکے او دا سٹ وگٹے او دا پارٹی راتو لکے دا دو دا غلط پیسلو دلاسا گورا مونگ باتی سسٹی پم نارو چھے دو دا خیال لے چھرا انجینئر باسد خان بابا سنگا پیسلہ وکو دیو پارٹی پریدی نرورا زما یو ورکر پا پارٹی نا پریدی دو دا لال محمد خان سره سوکوا چې دو پیر ایم این اے یو پیر سینیٹر دو پیر ایم پی اے بچا دلاسا خپل ټاوټ سره وستری څوک پټانه کې لګیا دی باقی صبحی وزیر پاتې وزیر پاتې شوی دی او داغه سره سي چل وکو او داغه د علاقې لپاره لري پټه لپاره خدمات خزون په بدغیر کې کوم زړه ورکران دي داغه سنن سبا حیثیت ته راغوي چې تو ګورا نو زه
نن چې تاسو راغی دلته نو مونږ تاسو دا پیغام درکو چیر تاسو زمونږ دا پیغام ورسوي دی اعلی قیادت ته او د خودی لپاره دا پارٹی نورا خراب طرف ته مبوزای که زه درګه سیټو اولمپیک 19 دا جهانگیر خان ګټلې دی دو پیری نو الته ورکر دی دا بادشاہ پارٹی نه دا کدل ته مونږ سیټ ګټلې دی دو پیری غنی محمد ام گٹلی یو پیر غنی محمد گٹلی دی یو پیر لال خان گٹلی دی لال محمد خان صاحب یو پیر بخبایدار گٹلی دی دار ہمایون خان ووٹ نہ دے دار پاکستان پیپلز پارٹی ووٹ دے نزدا ویما چ پارٹی تباہ برباد کوا د خودی د پارا مشران تے میرا خواست تے چرا پارٹی را ٹولا کہے د خلق بسی وگر جائے کور پکور وگر جائے او جرگی وکے اول خدا پیسہ واپس والے او بیا پے اتفاق سر پیسہ وکے تګور چې په دې ملکن کې موږ د سیټ ګټو کنه او دا مینې لړکنه موږ ثابتو بیا کنه او که دغه شانتي پیسې لیکوي او که دام کارکردګي چې په بنگلو کې او په کمرو کې پیسې لیکوي نو بیا هم دا حالې کم چې په 2013 او په 2018 کې مهرباني الله خوشاله ساتي ډېر تاسو موږ وخره مهرباني خپل خیالات مزرکه مهرباني السلام علیکم مهرباني ثانک یو